زړه مې ویاي چې یو په برغه مخه خوشحال کو زړه مې ویاي چې یو په برغه مخه خوشحال کو سکه چې مو سره په تو بند شخې شي هموستګر دا بیا مې شي استرګر اپي موستګر دا بیا مې شي استرګر اپي لوانی بیا په مو بند شخې شي السلام علیکم ګرونه ملګری امید دا چې ټول یو شپه را بار وستا شپه ما ز شو وسو د خنن بیا درته حاضرې د یو مود ګډ غزل سره په سپیشل فرمایشت مو ګرونې ستوز نه کې باندې سایلش کې بیمار غونډه دا سره ټول ملګری نه خوستا چې دا وو تا کو چې له پاک څخه خاطر کو او سره مصروف باندې سای او چوټا ابو بکر بن زشان او ټیک ټاک سټار ژانګي الا لاره چې خوښ مې وشي انجوي و چې یوت مې د پزړ بند ګرمش کوي یوت مې د پزړ بند ګرمش کوي سترګې مې د دانت بیا خورش کوي او دوور مې یقین دا چې یو کې ژوند دوور مې یقین دا چې یو کې ژوند دوور خو د وسره کوشش کوي دا ته ده پر بیا دوور مې یقین دا چې یو کې ژوند دوور خو د وسره کوشش کوي او خل د دو سره د جنوري غونده خل د دو سره د جنوري غونده او مو خو د جون غونده ګرمش کوي آی های او چې خیال ته مې پسرا جوړا شه روغللا خیال ته مې پسرا جوړا شه روغللا دماغ مې د سبو مل نه یمش کوي خیال ته مې پسرا جوړا شه روغللا دماغ مې د سبو مل نه یمش کوي او مشتره په کول شه سره وخوندې ته کسا مشتره په کول شه سره وخوندې او خلک په شغې شه چې سر بش کوي او یو خو دغه رکیب ته فکر وړایم یو خو دغه رکیب ته فکر وړایم پلور ته وګه سبو پلوش کوي رډی مې لندا یکړه غونډریا رډی مې لندا یکړه غونډریا اس مې د رکیب په خالی کش کوي ته دا راوخې رډی مې لندا یکړه غونډریا اس مې د رکیب په خالی کش کوي هو ولې کمران ته ونی کېږي نه ویلې و کمران ته ونی کېږي نه دای چې د سرګر چارې په پښ کوي وسلام ملګریه شعر یې کې انجوی